طالبانو د صالح او دانش د ورستیو سرګندونو په تړاو سخت غوسه شوی او غبرګون یې ښودلی. دا چې دوی څه ویلي وو او طالبانو څه ځواب ورکړی په دغه ویډیو کې راسره وګورئ او مینا ټی وي چینل هم سبسکرایب کړئ. طالبان وایي د اشرف غنی مرستیالان د یو خاص پلان له مخې د دوی پر ضد پروپاګنډ او ناسمې څرګندونې کوي. طالبانو د امرالله صالح د تېرې ورځې او سرور دانش د وړمې ورځې څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي هغوی له اسلامي احکامو څخه په سم ډول درک نه لري، نو ځکه یې پر ضد ناسمې څرګندونې کوي. طالبانو ویلي په اسلام کې فقهي احکام قوانین بلل کیږي چې تبن به په ټولنه تطبیق کیږي او په ټوله نړۍ کې له قوانینو څخه سرغړونه جرم پیژندل کیږي او مجرم مجازات کیږي. طالبان وایي کابل کې د قدرت ترلاسه کولو لپاره کورنۍ جګړې، د خلکو په سرونو د میخونو ټک وهل، د رقص مورده قتل، چور غلا، فساد او پاټوکونو کې د خلکو ناموس بې عزته کول کوم ویاړ و. طالبانو زیاته کړې د ډالرو لپاره د امریکا د غلامۍ قبلول، رشوت خوړل، تعصب کول، د مفسدینو حاکمیت، د جنګي جنایتکارانو نازول، ټولنه او حتی ارګ د فحشا په ځای بدلول، فساد او بیعدالتي، ښارونو کې په رڼا ورځ غلاوې، د ټیلیفون، موټر او یا پیسو لپاره د خلکو وژل او اختطاف خلک د فقر سره مخ کول څه سوکالي خلکو ته راوړي چې د ولسمشر مرستیالان پر هغې ویاړ کوي. هغوی همداراز ویلي آیا دا همغه جمهوریت دی چې حکومت یې په اړه چغې وهي؟ دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح پارک کې د سولې نړیوالې ورځې په مناسبت یوې ناستې ته وویل چې طالبان له اسلام څخه سم درک نه لري او د دین خلاف چارې ترسره کوي. همدارنګه سرور دانش ویلي و چې دوی ته جمهوریت اصل دی او د 370 کلونو راهیسې طالباني نظامونه دوی ته د منلو وړ نه دي. دې خبرو یې افغانانو سخت غوسه کړي دي. د یادونې وړ ده چې د شهید ډاکټر نجیب حکومت وروسته کله چې مجاهدین کابل ته ننوتل نو د عبدالعلي مزاري په مشرۍ وحدت ګوند، د دوستم په مشرۍ جنبش ګوند او د رباني او مسعود په مشرۍ جمعیت ګوند د حزب اسلامي سره یو ځای پر کابلیانو هغه ظلمونه او وحشتونه وکړل چې تاریخ به یې هیر نه کړي. ګرانو کتونکو، تاسو د دغې موضوع په اړه څه وایئ؟ خپل نظریات مو راسره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.